السلام علیکم دوستانو، سهار د ښه یاست؟ خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست او د صحت جامې به مو په تن وي. دوستانو، د انګلیش ټیک یا د انګلیسي زده کړې چینل ته په خیر رالاست. دوستانو، زه غواړم چې تاسو ته د انګلیش لرنینګ یعنی انګلیسي ټیک یعنی د انګلیسي زده کړې په باره کې ډېر معلومات تاسو ته درکړم، تر هغه اندازې پورې چې زه کوم معلومات لرم هغه تر تاسو پورې هم در ورسوم. دوستانو، په اول سر کې باید ووایم که چیرې تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو دغه چینل سبسکرایب کړئ او په څنګ کې کوم د ګنټۍ نښان دی دغه هم ووهئ چې تر څو پورې زموږ نورې ویډیوګانې در ورسیږي. نو ورځو دوستانو د موضوع په طرف. زموږ د نن موضوع ده د انګلیش چې کوم ټول څو الفابیټس یا توري دي د هغه اوازونه څو دي او کوم دي. نو ورځو دوستانو د انګلیش الفابیټس یا د انګلیش یا د انګلیسي الفبا توري ټول څو دي او اوازونه یې کوم دي. دوستانو، تاسو دا په یاد ولرئ چې انګلیش یو انټرنیشنل لینګویج دی یا بین المللي ژبه ده چې دا په هر هیواد کې تاسو کارولی شئ. یعنی که چیرې تاسو په بله ژبه خبرې نشئ کولی یا چینایي، جرمني، عربي او یا داسې نورو ژبه باندې تاسو خبرې نشئ کولی نو تاسو به انګلیسي خامخا زده وي، ځکه چې دا د دنیا په هر ګوټ کې تاسو کارولی شئ. نو دوستانو، انګلیش الفابیټس په دوه رقمه لیکل کیږي. اول به یې سره ووایو، بیا به یې وروسته د لیکلو طریقه هم زه تاسو ته در وښیم چې کوم ما په دا چارټ کې لیکلي دي. اول به زه درته ووایم چې د انګلیش ټول څو الفابیټس یا توري دي. دوستانو، د انګلیش 26 یعنی 26 توري دي او 40 یا 47 یعنی 40 ټول اوازونه یعنی فونیکس دي. هغه بیا زه تاسو ته په کوم نورې ویډیوګانې جوړوم تاسو ته په هغه کې دا درښیم. نو د اوس لپاره په دا ویډیو کې اول باید موږ زده کړو چې ABC څنګه ویل کیږي او څنګه لیکل کیږي. نو اول راځو، باید اول موږ تاسو د انګلیش یعنی د الفابیټ یا توري چې دي دا سم ووایو چې څنګه هر توری څه رقم ویل کیږي. نو ورځو A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V
W X Y Z. دوستانو د کیپیټل لیټر ځکه چې کیپیټل او سمال لیټرز په یو رقم ویل کیږي خو لیکلی بیا جلا جلا دي. تاسو به چیرې لیدلی وي د انګلیش کتابچې یا کاپي چې دي انګلیش کاپي هغه څلور لاینه لري، یعنی هر څلور بعد بیا یو په مابینځ کې فاصله لري، بیا وروسته بیا څلور لاینه بیا فاصله بیا څلور لاینه، همدا رقم هره صفحه. هغه ځکه چې انګلیش چې دی هغه کوچنی ای بي سي هر توری ځان ته خپل خانه لري، په هغه کې لیکل کېږي. نو ورځو دوستانو دا د کیپیټل لیټرز لیکل چې کیپیټل لیټر چې دی هغه ټول تاسو لیکئ د اول سر په درو لاینو کې لیکل کېږي کیپیټل لیټر، یعنی د کیپیټل ټول ای څخه له ای څخه نیولی تر زیډه پورې ټول په د اول سر په درې لاینې کې لیکل کېږي. اوس ورځو کوچنۍ ای بي سي ده. کوچنۍ ای بي سي ده دوستانو ما یو چارټ ستاسو لپاره جوړ کړی دی، په هغه کې چې دغه کوچنۍ ای بي سي یا کوچني توري څنګه لیکل کېږي هغه تاسو ته دا د ما په چارټ کې لیکلی دي. اول وار مې ټوله ای بي سي تاسو ته له ای څخه تر زیډه پورې لیکلې ده، او وروسته مې د هر کم توري چې د سر په درو خانو کې راځي یا په څلورو کې راځي یا د مابینځ په دوو خانو کې راځي یا د پای په د پای له خوا په څلورو کې راځي هغه ما تاسو ته لیکلی دي. نو دوستانو اوس وځو چې په د اول سر په درو خانو کې چې کوم توري لیکل شوي دي هغه د بي ډي ایچ کې ایل ټي دا د اول سر په درو خانو کې دا لیکل کېږي، او چې د اول سر په څلورو خانو کې لیکل کېږي هغه د اف او پی. دا تاسو باید په یاد ولرئ او همدا اوس یې په کتابچه کې د سره نوټ کړئ، یا تاسو به هم یا د انګلیش په کتابچه کې په دغه ډول باندې تاسو لیکئ، ځکه دوستانو انګلیش ژبه چې ده انګلیسي ډېره پریکټس ډېر تمرین غواړي، ځکه که تاسو یو ژبه زده کوئ هغه ډېر استعمال ډېر ویل لیکل اوریدل تاسو ته بیا تاسو کولی شئ چې یو ژبه په ښه توګه باندې زده کړئ. دوستانو د مابینځ په دوو لیکو کې چې کومه ای بي سي لیکل کېږي هغه د ای سی ای آی ایم این او آر اس یو وی ډبلیو ایکس، او چې کوم د اخر په درو لاینو کې چې لیکل کېږي هغه توري دي جی جے کیو وائی زیډ. دوستانو تاسو باید دا په کتابچه کې بار ولیکئ، ویې وایاست، ځکه چې تاسو انګلیسي ټوله زده وي او د لیکلو طریقه ستاسو نه وي زده هم دا هېڅ معنا نه لري. نو تاسو باید د کوم چیرې تر اوسه پورې انګلیش کتابچه ستاسو سره نه وي تاسو باید د انګلیش کتابچه واخلئ او دغه د انګلیش چې کوم کیپیټل او کوچني توري غټ او کوچني توري دي دا تاسو باید له ځان سره څو واره تمرین کړئ. نو دوستانو دا وه د نن دپاره ویډیو. انشاءالله په راتلونکي کې کوم ویډیو جوړوم هغه د انګلیش فونیکس یا اوازونه چې ټول څو دي او نور چې کوم دغه دي واول توري دي هغه تاسو ته زه په
راتلونکي ویډیو کې جوړوم. نو که تاسو چیرې زموږ چینل تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي نو سبسکرایب یې کړئ او په څنګ کې د ګنټۍ نښان ووهئ تر څو ګورئ زموږ راتلونکي ویډیوګانو تاسو ته ضرور